السلام علیکم دوستانو، څنګه تاسو؟ خیر برابرې ربابونه خو نو دا دونه ورځې او دا دوه رباب راغلي. د غوز ربابونه دي 26 انچي ربابونه دي، ټوټې دي. بالکل پاوت بند ډنډر ربابونه دي. او دا دي دواړه یو شان دي، لکه فرق پکې بالکل نشته دی. اولون دغه څه دي، یاسي او سرګم سرګم په هغه غوږی تاسو یې اواز ووري. بابونه دي اوس چې تاسو بیا چا غستونو زما نمبر او دغه هو تاسو په ډسکرپشن کې درکومه او دسې مخامخ تم نه کوم زما نمبر تاسو سره شته او قیمت پر دی لاس 13,000 روپۍ 13,000 روپۍ به دا کم نه خپل ربابونه دي 1 کیلو ربابونه دي ټوټل وزن یې دغه دی او اواز کې تاسو وکتل چې اواز څنګه دی خپل تاسو چیک کو بیا زه تاسو خپل نمبر سره درکوم او چا ما سره بیت کوله کنه نو زه به درولېږم خیر خو قیمت په دینه کم نه لا ولاس قیمت دي سلام